بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدر منو کتون کو تاسو څنګه یې ټیک ټاک خوشاله نن تاسو باندې سیل کومه د کلمار کلمار غر دړي تاریخی غر او دې ته چرینو سر بابا هم وي سر بابا ته ولي وي چې دې باندې د پوره بالکل د پاسه که تاسو ماشا ته ګوره دا کلمار تاسو ښکاری چې دې بالکل په ټاپ باندې په سر باندې سر بابا چې وته وي په دې وته وي چې دا یو خو سر لکه سر اوچت ته وي بلدار چې سر بابا یعنی یوسف خان چې کوم دی یوسف خان شیربانو مشهور واقعا نو دا یوسف خان دلته خبر دی او شیربانو خبر دی دې طرف ته کداسې موږ وګورو دا ځان له یو ډېر ښکلی منظر پیش کوي ډېر مزیدار منظر وړاندې کوي تاسو ته چې تاسو ګورئ چې ډېر ښکلی ډېر مزیدار او دې کې تاسو ګورئ دلته ډېر زیات خلک راځي سیر سپاټي لپاره اوس هم تاسو ګورئ دا بلا موټر سایکل ولاړ دي سال تک ولاړ دي دار سفر روان دي ساغه چینو ته روان دي نو یقینا چې دا نظاره به ستاسو ډېره زیاته خوښه شي که چېرې تاسو نه یې راغلي نو تاسو له پکار دی چې دلته کې راشئ او دا د کلمار د دې رنګونو نه خوندونه واخلئ ملګري څومره ګران دی شکه نه مومن خان خو زموږ پوخ ملګری دی قدمونو تاسو ته پته ده چې دی موږ سره زیات تر په ویډیوز کې او دی زموږ نماینده خصوصي هم دی د دې علاقې چې کلمار او دی پله بیا پر مولو شوا او نارنجې غلامه شردره مومن خان تم نن راغلی وی کلمار ته څو څور موده پسره دی یار تقریبا یو شپک کاله پس پر اغلی شپک کاله پس نور شپک کاله که مکنه مله شوې کسن یار جی دا شپک کاله چې ما یاد کړم دی چینو غاله تا او دی غر غاله دا شپک کاله پس پر اغلی نور سی براتلی اسی باغ زیتون ته تقریبا جو دوه کاله مخ کیم راغلی ما او یو مشاعره باغ دی راغلی او بالکل او دا اوس دی غاله تا راغلی نو ما دا میډیا راځه ته یاد شی وو ډیر خپل علاقه دا نو بیا خو په کار دی شهرین ته کدی منو به کنه چې سلیکی خمخه ان شاء الله جی بالکل الله خو خپل ومو بیا او یو بالکل بیا خو دا بل مګری مون سره ده کنه اسف خان اسف خان په لومبي ځل باندې قدرمنو دی راغلی دی د کلمار شاته او د کلمار د نظارو نه دی محسوس کیږي څنګه درته محسوس کیږي چې نن په لومبي ځل باندې راغلی د کلمار دا ډېر زبردست نظاره او موږ لکه د سالوختو کالو نه زما بچپن او بیا کنه تر اوسه واه بالکل واه نو دا هغه ټیم نه دا اور ما د اسف خان کلمار او اسف خان شیربانو بالکل واه د کلمار غرو ډېرې ښې نظارې دي پکې او بل باغ زیتون دی پکې او د زیتون په حواله باندې چې دلته کې ډېر ښه په دې ایریا باندې زیتون کېږي بل د وایلډ لایف هغه بریډنګ سینټر هم دی دلته کې بالکل مرغۍ چې پکې ساتلی شي او یا پیزنټ او د پیزنټری ټایپ پکې جوړ دی بالکل دا موږ په لومبي ځل باندې ما ولید په لومبي ځل هغه نه علاوه ما دا انجوای کړ او چې کلمار دی یوسف خان بابا دی او چې زموږ رتولان دی بالکل او په دې سره بابا کې بالکل او زموږ د پردا د ویاړو د فخر خبره او دا زموږ د پردا د فخر خبره ده او بل خبره ده چې دا یو دغه پوینټ پکنیک پوینټ پکنیک پوینټ نن تاسو ګورئ بل خلک راغلي دا تاسو ګورئ تاسو بیت چې ګورئ نو دا سره نور خلک دا ټول تاسو ګورئ دا ینګسټر راغلي دي دا الکان راغلي دي او دی انجای کی دلته کې د کوکینګ سیستم ځان لروړي او دلته کې کینی او هغه ځان لغه خلې پخلیو کیو خلې پخلیو کی په خپل لاس وباندې او هغه ځان له خپل مزه یې ځان له خپل مزه ده کنه او نو مونږ ډیر انجای کړ صحیح نو بالکل خاصو ډیر ځات مننه مومن خان شکر ډیر ځات مننه قدرمنو نن تاسو په دې ویډیو کې د کلمار په حواله باندې معلوماتي خبرې ترې اورې دي یقینا چې دا خبرې ترې بس تاسو خوښ شي او تاسو کې به هم دا جذبه را بیداریږي تاسو ولته کې راشه باقاعده او د دې کلمار د خوندونو او د دې رنگونو نه مزه واخلې تاسو ډیره زیاته مننه او شکریہ